السلام علیکم. زه فواد باچا. زه امید کوم چې تاسو اختر خطر شو او روجي چې وینو ټولې ونیوي او کېدای شي قرآن مجید ختمې به کم کړی. امید کوه دوا یو پکې خامخا کړي. نن ټاپک چې زمونږ دی موږ به فوکس کوو په سایبر سیکیورټي ټیکنیکل او په نان ټیکنیکل باندې. ځکه زمانه ډیر شي مرګري دي چې هغه ماته میسج کوي، هغه ماته وایي چې دا سایبر سیکیورټي انجینیرینګ سکلز غواړي او میتھمیټکس غواړي، کوډز غواړي او کدا څه نمونه کله کومه دې څنګه وردن نشو. د دې په کلیریفیکیشن باندې به ان شاء الله دا غپ لګو او ډیر وګت غپ په ځکه نه لګو چې ویډیو ډیر وګد نشي، بیا به تاسو ټول بورشي. نو شروع وکړو چې سایبر سیکیورټي ټیکنیکل او کنان ټیکنیکل دا خو خیر تاسو د خپل باندې ځان باندې راولئ چې تاسو ډیسایډ کړئ چې یاره تاسو وایي چې زه ټیکنیکل ته لاړ شم او که زه نان ټیکنیکل ته لاړ شم. که ټیکنیکل ته ځئ نو د هغې لپاره ښه باقاعده زموږ سره چې دي انجینیرینګ کورسونه دي چې هغه به الی او چې کله یو هغه واغستل په هغې کې بیا زموږ سره کالکولس 1 دی، کالکولس 2 دی او الجبرا ده پکې، په هغې کې زموږ سره سټیټسټک هم راځي. دغه کورسونه اکثر د بیچلر په کې خلک الی په بیچلر، ځکه چې دا زما خیال په بیچلر کې به دا کورسونه خامخا الی سایبر سیکیورټي لپاره. اوس نوی کم ایډوانس سیلیبس چې کم راوباسي یا داسې د کورس کریکولم چې کم دلته په یو ایس کې دی، نو هغه موسټلی هغو کوډونه د هغې نه ختم کړي دي او یا یوه الجبرا یا سټیټسټک چې کم دی هغه پرېښودی دی. نو زه به تاسو اوس ووایم چې ولې، ځکه چې نن سبا ټیکنالوژي او ټیکنیکل وی باندې هغه ټول انجینیرینګ او اکی او په نان ټیکنیکل باندې مور اډیټینګ کی. نو هغه ته بوس خیر موږ نو وځو په هغه باندې موږ باس کوو. دا ټول نه مخکې که تاسو خیال وکړئ دغلته انانیمس دا ماسک کې خو دی دا خلکو لپاره دی چې هغه یاره بس به هیکر شم اوري او خو برابر هم دغلته ناست دی سترګې رڼا کوي او مطلب دا دی چې انجوی به کوي. خو نه دلته اوس زموږ سره که خیال وکړئ دا نان ټیکنیکل پوزیشن چې کوم دی په سایبر سیکیورټي کې. سایبر سیکیورټي دوه قسمه ده. سایبر سیکیورټي چې دا نو نان ټیکنیکل هغه دی چې تاسو ته بیچلر ختمه کړه، هغه که په کمپیوټر ساينس کې، که په هغه په بی ایس آی ټي کې. بی ایس آی ټي دا مطلب دی چې بیچلر ساينس اور انفارمیشن ټیکنالوژي یا انفارمیشن ټیکنالوژي کې. که هر نمونه میجر تاسو وکړو خو ټیکنالوژي ریلیټډ او تاسو بیا وایي چې زه ځم او سایبر سیکیورټي کار شروع کوم، نو زموږ سره چې دی په هغې کې زموږ سره د اډیټر جاب دی. اډیټر څوک دی؟ اډیټر هغه خلک دی چې هغه په کمپنۍ کې ګوري چې دا کومه سیکیورټي چې کمپنۍ وایي موږ اپلای کړې ده، نو دا تاسو د دې اډیټر دا کاري چې دی راشي او چیک کړي چې آیا دا سیکیورټي تاسو امپلیمنٹ کړي. دا مطلب دی چې دا سیکیورټي تاسو وایي چې مونږ دا کار کوو او تاسو کوئ او که داسې خبره کوئ، نو دغه شانتې اډیټینګ دی کوي. بیا زموږ سره د انفارمیشن سیکیورټي کمپلاینس رولز په دې کې راځي. دا اولنی لږ سکیپ کوم. نو کمپلاینس انالیسس کمپلاینس رول سره هغه چې دی هغه موسټلی په اډیټینګ باندې فوکس کوي چې هغه ډاکومنټیشن ټول راغونډ کړي او کمې لاګانې چې که تاسو نه کتلي زما دا یو کورس ما شروع کړی ارګنایزیشنل سیکیورټي فریم ورک چې کوم دی انفراسټرکچر د سی ایس ایس پی لپاره، سی ایس ایس، سی ایس ایم لپاره، په دغه کې خو باقاعده ما ډېر شی لاګانې چې دي په هغې باندې بحث کړی دی. نو دغې لاګانو سره به ځان کمپلاینس کوئ. نو سایبر سیکیورټي خو باقاعده په دې باندې فوکس کوي او دا نان ټیکنیکل دی. تاسو د سره سافټویر ټچ کوئ نو صرف هغه سافټویر به ټچ کوئ چې د اډیټ لپاره یې مطلب دا چې ایکسل شو یا داسې نور ایکسس شو یا داسې نور یو اډیټینګ لپاره سافټویر کېږي. خاص په دې کې سرټیفیکیشن کوم یو راځي، په دې کې سرټیفیکیشن چې دی سی آی ایس ای سرټیفاید انفارمیشن اډیټر. دا سرټیفیکیشن چې دی که دا حالین د ټاپ سرټیفیکیشن دی د نان ټیکنیکل سایبر سیکیورټي. نان ټیکنیکل سایبر سیکیورټي کې ښه باقاعده زموږ سره راځي آی ټي سیکیورټي کنسلټنټ. آی ټي سیکیورټي کنسلټنټ هغې چې هغه نورو کمپنۍ هایر کړي او کمپنۍ ته ووایي چې یاره زموږ دا سیکیورټي چې دا پکار ده. هغه موسټلی کنسلټیشن ورکوي. کنسلټیشن چې دی یو ایډوایس ورکوي، خلکو سره لګیا یې هغو ته وینا کوي او پوهه کوي چې دا کار زموږ داسې پکار دی. بیا د هغې سره زموږ بل چې دی پراډکټ مینیجر
منیجر به کوم راغلی شي ځکه چې پروجیکټونه او یا پروډکټونه ډیر شي په کمپنۍ کې نه تاغي منیجر شوی دا غي خباقاعده تاسو دا ګوري چې دا منګه په کم لاس دا پروډکټ چې منګه امپلیمنٹ کوو نو کم الله بل دې سره اپلای کیږي او کم الله بل دې سره نه اپلای کیږي بای دی کته سوای چې دا خو نان ټیکنیکل کې لګیا نه دا سکیپ کوي ټیکنیکل بل دې نه بعد نه هغه ټیکنیکل د تاسو کې تاسو انټرست په ټیکنیکل کې بیا زموږ سره مارکیټینګ جاب په دې کې هم د ناراضي ځکه چې هر هغه کمپنی چې دا هغه سافټویر راولي او هغه به تاسو ګوري چې مخې ته په کوم پلیټ فارم باندې مارکیټینګ کوي وګورئ چې لا بروک نه کړي د هغې لپاره نورې داسې لا ریګولیشنز دي دغه ټول نان ټیکنیکل سایبر سیکیورټي دا په دې باندې ښه باقاعده فوکس کوي او تاسو سیلز ریپرزنټیټیو هم راغلی شي په سایبر سیکیورټي کې چې انټي وایرس کمپنۍ ده د هغې پروډکټ تاسو خرڅوئ نو چې تاسو سره سایبر سیکیورټي سکلز یي نو تاسو به دغه سیلز ریپرزنټیټیو چې نو ډېر زیات کامیاب وي او د کمپنۍ لپاره په سیل چې دی هغه په جنریټ کوي اوس زموږ سره دویم چې کوم دی ګوره دلته زما کارټون ما ورکړی دی که خیال وکړئ دلته دی آډیټینګ کوي دی ګوري چې یاره په دې ملیشیس څه شته په دې کمپنۍ کې کمپنۍ چې څه وایي موږ کوو هغه مطلب کوي او که نه کوي ملیشیس اکټیویټیز ګوري اوس زموږ سره دلته ټیکنیکل کې ما دلته دا کارټونان ورکړي دي نو مطلب آیکان کارټونان یعنی دا ټول کمپیوټر سره ریلیټډ دي نو اوس دلته موږ دننه شو دي ته او وګورو چې دا څه شی دی اوس په ټیکنیکل ډیر یو لازمي دی په ټیکنیکل کې زموږ سره انفارمیشن سیکیورټي افیسرز په دواړو کې راځي باید ټیکنیکل او نان ټیکنیکل کې ته انفارمیشن سیکیورټي افیسر راغی دی هم شي کته ایون کته چې د انجینری نه دا کړی خو په انډستری کې سیواوي سره نالج او انفارمیشن سیکیورټي نالج د سره سیواو نه ته سی آی اس او راغلی شي په لانګ رن کې بدوانه کې زموږ سره په ټیکنیکل کې چې دی خباقاعده زموږ سره کرپټنالیسس چې کوم دی هغه چې مطلب یو کوډ چې دی کوډ دنه چې کوي انکرپټ کوي ډیکرپټ کوي موستلی ډیکرپټ کوي ګوري دا زموږ سره هایلی ټیکنیکل دی چې یو میسج سیکیور څوک چاته ولیږي هغه باقاعده د هغې کوډز د هغې دنه کوم څه ورته یاره نوم یې رانه شو top of my head خو دې د دننه وننوځي هغه ګوري چې په دې کې دا انکرپشن او ډیکرپشن موږ څنګه وکړو ځکه چې دوه انیمیز دي یو شی یو کمپنۍ ده یو ملک دی هغه انیمي هغه یو انکرپشن راخ کړی دا به ډیکرپټ کوو څنګه یا موږ داسې څه انکرپشن راخکو چې هغه به څوک نشي ډیکرپټ کولی دغه شان زموږ سره دا ټیکنیکل دی کرپټاګرافر پکې زموږ سره هم دی بیا فورنزیک کمپیوټر انالیسټ پوزیشن زموږ سره به دي کې دي زموږ دا چې دی دا موستلی چې کله هم کرایم وشي یا څوک څه کرایم وکړي ښه باقاعده دا کس چې دی به برابر په دې کمپیوټر باندې انالیسیس کوي انالیسټ کوي به فورنزیک انالیسټ کوي به دننه به راشي دی به د کمپیوټر نه ایمیج وباسي د کمپیوټر نه به هر شی په داسې طریقه باندې وباسي چې په هغې کې دننه انټیګریټي چې دا خرابه نه شي نو دغه شانتې زموږ سره فورنزیک کمپیوټر انالیسټ پوزیشن دی پکې زموږ سره پکې دننه انفارمیشن سیکیورټي انالیسټ پوزیشن دی چې د دې مین شی دا چې یو مالویر راغی کمپنۍ ته هغه په مخ باندې انالایز کوي ګوري چې د دې بیهیویر سره دا په کوم کمپیوټر کې د څومره کمپیوټر خرابې شي دا موږ څنګه سټاپ کوو او اوس زمونږ یو ډیټا دا مالویر راغلی دی مالویر ډیټا وخت کې د که نه ده نو ښه باقاعده په دې کې په ځینې وخت کې کوډز استعمالیږي چې ته په خپل کوډ کې یا به سکرپټ استعمالیږي سکرپټ پکې او میجارټي 90% چې دی نو زموږ سره نن سبا سافټویر دي موږ سافټویر چې دي هغه استعمالو د هغې په ترو باندې انالیسیس کوو نو هغه تاسو دې راوټ هم تللی شئ تاسو سره لپاره ښه باقاعده آی ټي سیکیورټي کنسلټنټ بس بل تاسو ما ووایي چې په نان ټیکنیکل کې هم کنسلټنټ راغلی شي خو په ټیکنیکل کې هم ښه باقاعده تاسو کنسلټنټ راغلی شي او یا تاسو داسې کمپنۍ کې کار کولی شئ د هغو سیکیورټي پروګرام چې دی هغو خلکو ته ایکسپلین کوئ او شیر کوئ او مطلب یو پروډکټ خرڅوئ زموږ سره بیا د ټول نه مخکې چې کوم دی پینیټریشن ټیسټر دی پینیټریشن ټیسټر د هغه خلکو راپاته څوک چې د هیکینګ سره ډېر زیات فوکس کوي وایي چې یاره زه هیکر شوی دا ټول هیکر دی خو دغه پینیټریشن چې دی دا مینلی یو شی پینیټریټ کوي پینیټریټ مطلب دا دی چې ارګنایزیشن کوم
نتورکینګ چې دی هغه دنه ونوځي او کوشش کوي چې ما اکسس وکړي د ارګنایزیشن نتورک ته او د هغې په ترو باندې یا ډیټا ما راوخلي او ګوري ویکنس ګوري په کمپنۍ کې ویکنس ګوري خو هغه په لیګل طریقې ځکه چې هغه د هغه انټنشن دا نه چې زه د ډیټا وباسم او بهر یو چا سره شیر کړم نه هغه د کمپنۍ لپاره کمپنۍ هایر کوي ګوري کمپنۍ چې د زمونږ په ارګنایزیشن کې ویکنس شته او که نشته نو دغه شان زمونږ سره دا چې دی دا ډېر زیات یو لازمي مطلب دا چې رول دی او نه هره کمپنۍ د دې پینټریشن ټیسټ پکاري ځینې د سکیورټي کمپنیان یا د پینټریشن کمپنیان دي چې هغوی هایر کوي نو دا د دې لپاره به تو بیا کمپنیان ګوري هغې ته به اپلای کوي اوس زمونږ سره چې د دې بعد کمپنۍ سکیورټي ایډمنسټریټر دا داسې یو پوزیشن دی چې هم ښه باقاعده تو به ګوري چې یوزر سکیورټي برابر د ایکسس شته د اپروپریټ دي او که نه دي دا کم سکیجولي چې دی ورکړي دي د اوس یو پلان کې په وخت باچازي سهار په 8 بجې باندې د کار لاړو او په 15 بجې باندې فار ایگزامپل دی راووتو او د کار کوي په دې یو سیټي کې اوس د بلې سیټي ته لاړو او هغه شپې 8 بجې وي نو دغه شانتي په دې ایډمنسټریټر پته ولګي په جیو لوکیشن په ترو باندې جیو پنس باندې چې لکه کس خو هلته کار شروع کو د ګوره ارګنایزیشن ته ونوځي د اب نورمال اکټیویټیز چې کومې دی په مخه باندې ډیلی انالیسیس کوي نو ایډمنسټریټر او سکیورټي انالیسټ چې کوم دی موستلی یو شانتي رولز دي ما دې کې دا ډېر شی ورکړي دي نو دا اساس پر اساس یو آیډیا در کوم چې زموږ سره دا نمونه پوزیشن اویلیبل دي زموږ سره بیا راځي سکیورټي ارکیټیکټ سکیورټي ارکیټیکټ چې دا باقاعده هیویلی ټیکنیکل جاب دی چې په دې کې تاسو د کمپیوټر نو د ارګنایزیشن د انفراستراکچر چې کوم دی د آی ټي انفراستراکچر دا غون راغی یو کلاود راولي کلاود راغی په هغې کې بیا د کوم سکیورټي چې دی هغه فالو کوي په دې کې کوډینګ هم دی سکرپټینګ هم دی او سافټویر هم یوز کول دی هیویلی دا ستاسو ښه باقاعده د سافټویر نالج چې دی په دې کې لازمي دی چې تاسو د سافټویر نالج نه وو د کوډینګ نالج نه وو نو انفورچونیټلی دا جاب چې دی دا به تاسو ډېر زیات یو ګراني ارکیټیکچر هغه یو ارکیټیکټ راغی پوه شوې که موږ خیال کړی ارکیټیکچر څه ته وایي ارکیټیکچر هغه یو شي ته وایي چې یو یونیک غونده کې یو ډیزاین چې راخ کړی دغه شی یو فریم ورک دغه شان دا ارکیټیکچر چې یا سکیورټي ارکیټیکچر نو کله چې هم د آی ټي په ارګنایزیشن کې دا غیر لپاره سکیورټي ارکیټیکټ چې دی هغه یو سکیورټي باونډرانې غونډه کې راغی او ګوري چې په کوم ځای کې موږ سکیورټي اپلای کو او دا اپلیکیشن موږ ډاونلوډ کړی دی په دې اپلیکیشن کومه ډیټا ایکسټریکټ کوي وباسي دغه کوم ډیټا د ایکسس دی څومره ایکسس دی او د کوم ځای نه راځي نو هغه ټول دا ګوري او هغه بیا سکیور کوي زموږ سره بیا انجینیرینګ دی سکیورټي انجینیرینګ یو کامن رول دی او ډېر زیات یو اهم رول دی چې دا رولز تاسو سره تاسو هره کمپنۍ کې کار کولی شئ او ایون ارکیټیکټ موستلی آل اف دم ایون ارکیټیکټ او انجینیرینګ داسې دي ښه باقاعده هغې ته تللی شئ او په هغې کې دغه ډیلی اکټیویټیز چې کوم دي په هغې باندې بحث کولی شئ په هغې کې فیشنګ ایمیل انالیسیس دی په هغې کې اوس په څومره یو سیم ټولز موږ یوز کوو چې آل اکټیویټیز راشي مالویر راشي هغه موږ انالیز کوو هغه هم د انجینیران کوي انجینیران دا هم چې یو پراډکټ راولي هغه باقاعده کانفیګر کړي وایي ګوري چې دا پراډکټ چې دی دا کار کوي صحیح او که نه کوي بیا زموږ سره سافټویر سکیورټي سافټویر ډیولپر دی چې کله چې هم سافټویر ډیولپر چې دی هغه سافټویر ډیولپ کوي نو زموږ سره سکیورټي سافټویر ډیولپر هغه یو کس چې هغه پوهیږي دا کوډ څه شی دی هغه کوډ انالایز کی وی ګوري ډبل چیک کی په غیر مخکې چې یو سافټویر راغی د هغې نه مخکې د ښه باقاعده انالیسیس وکړي سکیورټي په هر ځای کې اپلای کړي د هغې نه بعد دا سافټویر چې کوم دی دا ډیپلوی کړي نو دغه شانتې دا سکیورټي سافټویر ډیولپر چې دی دا ډېر زیات یو اهم او لازمي رول دی او په دې په مخه ورځ چې دی نو دا مخې ته راخیږي او د دې سکوپ سیوا کېږي ځکه چې هر میجارټي کمپنیان چې دي هغه اپلیکیشن راغی یا د سافټویر راغی هغې لپاره سکیورټي چې ضروري ده که نه وه نو بیا هغه اوس فار ایگزامپل فیسبوک شو که د فیسبوک سکیورټي نه وه نو بیا دغه فیسبوک چې دی خلک ورته اني ټایم لاګ ان کولی شي هغه کولی شي ټول انفارمیشن چې دی هغه دې وخت کې شي فیسبوک چې دی یوازې د موږ د پروفایل لپاره استعمالوي یوز کوي خو دا د بزنسونو لپاره یوز کېږي په دې باندې غټ ملټي $1,000,000 ډے چې دی نو په دې باندې بزنسونه کېږي په دې باندې مارکیټ پلیسز په دې باندې ډېر هر څه کېږي ایډورټایزمنټ او ډېر شیزونه په دې باندې کېږي
و زموږ سره چې دی په دې اخره کې سکیورټي سیستم ایڈمنسټریټر چې د سکیورټي سیستم ایڈمنسټریټر مطلب دا چې کوم هم یو زموږ سره کمپیوټر سیستم دی د هغې سکیورټي ګوري چې یاره دا کوم ټولز چې دي دا اپډیټس دي که نه دي دا څه د ما خیر ټول ټاپک چې دي جدا جدا وکړو خو اکثر دا ځینې کمپنیان یې کمپنۍ پورې ډیپینډ دي دی اکثر ډېر شی رولونه چې کوم دي هغه را کمباین کوي یو ته نو کچه کمپنۍ چې هر یو کار به ته کوي هغه که کمپیوټر به ولا امر هغه سکیور کې به ولا مو ډیپوز ریسپوز کې به ولا هر شی بولته کې او خو چې کله هم غټه کمپنۍ نو هغه بیا هر یو شی چې دی هغه ډیوایډ کړی او تعالی جدا جدا کم اکسس دي هغه درکړي زه امید کوم چې تاسو ته لږ کلیریفیکیشن وشو چې په سایبر سکیورټي کې یوازې ټیکنیکل نه په دې کې زموږ سره نان ټیکنیکل هم شته هغه لپاره سی آی اس اس سرټیفیکیشن تاسو والي او مخې ته وتی شي او زموږ سره ټیکنیکل چې دی هغه لپاره سی آی اس اس پی یا سی آی اس ام چې تاسو مخې ته تللی شي او سی آی اس ام موست د مینجمنت لپاره دی او سی آی اس پی چې دی هغه هر یو رولز لپاره او ټیکنیکل لپاره استعمالېږي خو سی آی اس پی دې چې چا سره ونه تاسو هغه نان ټیکنیکل کې هم کار کولای شي نو زه امید کوم چې تاسو د دې نه څه پیدا واغسته ځکه که تاسو نور هم څه کوېشن پلیز په دې کامنټس کې ماته ووایئ او یا میسیج راته وکړئ زه به تاسو بیا ټایم به سکیجول کړو او ګپ شپ ولګو خو په سایبر سیکیورټي کې زموږ سره ټیکنیکل او نان ټیکنیکل پوزیشن ښه باقی اویلیبل دي دا یوازې بس دا نه ده چې ته به د خلکو کمپیوټر هیک کې او یا به کمپیوټر سیکیور کې ښه په دې کې باقاعده چیکینګ کمپیوټر چیکینګ دی کمپیوټر اپډیټس دي په دې کې کمپیوټر مطلب دا دی چې کمپیوټر سیکیورټي چیک اپ دي په بل جبه کې د خلک هیکینګ وای او څوک د پینټریشن وای بیډ گایز وذ هیکینګ وای او ګډ گایز وذ پینټریشن وای نو زه امید کوم چې تاسو د دې نه پیدا واغسته او په دواګانو کې یاد ساتئ او بس دا زموږ سیټ اپ او دغه چې دی هغه انانیمس ماست دی دا ما هیڅ کار کوم دا ماست راله ما وایي او هر څه به د بتیانې وبندې کوم او ګورم ته کوشش کوم ولې ښه 1 منټ There you go. اوس ګوره دا هغه شانتي بیا خلک دا سوچ کوي یاره چې دا هیکینګ څه شی دی وګوره دا اوس ما خپل کم ډیزاین چې کوم دی زما یو پرسنالټي چینج شوه انانیمس ته پوه شوې خو زه د هغې نه لاندې چې یم په واد یم پوه شوې دغه شانتې خلک دې پټو ته ګوري او دغه شانتې بیا هغه وایي یاره وایي دا مطلب دا ده چې دا خو یو کول شی دی ما به کس میوزیک هم کوله او بیا هغه کاپي رایټس کې راځي نو هغه مې نشو کولی نو زه به اوس واپس هغې خپل زوړ ته لاړ شم دا زموږ سره وسو تاسو داسې به وکړو که نه چې دا په موویګانو کې خلک څنګه یو ډیزاین کوي او هغه ډیزاین په ترو باندې یو پرسنالټي برابر کړي انانیمس لپاره او بیا خلک زموږ دا خلک هم هغه دغه یو قسم سین وګوري او میوزیک ورته ورولي چې هغه بیا وایي یاره زه خو مطلب دا دی چې هیکر کېږم نو هیکر کېده خو ډېر اثر کار دی خو مخکې نور هم ځان پوهه کول غواړي چې دا یوازې ټولو باندې کار نه کېږي ځکه چې که په ټولو باندې یوازې کار کېده نو ټوله دنیا بیا هیکینګ کوو ښه باقاعده ځان پکار دی چې پوهه شئ ځکه چې پوهه شئ نه یې نو بیا به مطلب دا دی چې پولیسانو که راونیوي نو ډغ به یې نه واخلي نه زه امید کوم چې تاسې یو جلق غونډه کې وه تاسو له لږ انډرسټینډینګ در کوم alright خدا الله په امان and thank you very much